بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. محترم دوستان، نن د تعمیر کعبه چې د کعبه شریف تعمیر او د پیغمبر اسلام پای کې حکمت دا بنن بیانېږي. نو د ابتدای عالم کې چې په هغه وخت کې د خانه کعبه تعمیر چې کوم دی 15 پیړۍ چې کوم دی هغه شو، او بعضی کتابونو دا سیم راغسي چې د خانه کعبه تعمیر چې د 9 پیړۍ شوی دی، خو دې کتاب والا چې کوم دی د 15 پیړۍ راغسي. د ټول نه اولنې خانه کعبه تعمیر چې دی نو هغه آدم علیه السلام کړی دی. د حضرت عبد الله بن عمرو بن عاص چې کوم دی دا غینه غن روایت ته فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې حق تعالی شانه چې دی حضرت جبرئیل علیه السلام راولېګو آدم علیه السلام ته، او ورته چې خانه کعبه چې کوم دی سره هغه تعمیر کاغه جوړه کا. نو آدم علیه السلام ته نقشه حضرت جبرئیل علیه السلام ورواچول چې په دې نقشه باندې خانه کعبه جوړه کا. چې کله آدم علیه السلام نقشه جوړه خانه کعبه جوړه کړه، نو الله تعالی ته حکم وکړ چې دې کور چې کوم دی سره طواف وکړه. نو آدم علیه السلام د دې کور طواف وکړ. الله تعالی ته فرمایل چې ته اولنې انسان چې د دې کور چې کوم دی سره تا د دې طواف وکړو. دا اولنې کور چې کوم دی چې د خلک بدی ته عبادت لبیا خلک را دي، دا اولنې ځل تعمیر چې کوم دی حضرت آدم علیه السلام کړو. بیا د آدم علیه السلام نو وروسته چې دی طوفان نوح کې د نوح علیه السلام په وخت کې چې کوم دی او طوفان راغلی، یو سیلاب راغلی چې خانه کعبه بالکل منهدم کړي او بالکل هغه بنیادونه هر څه چې کوم دی هغه یو دغه کړي وو، زایل کړي. نو حضرت ابراهیم علیه السلام دوباره خانه کعبه تعمیر چې کوم دی وکړو، خو چونکې ابراهیم علیه السلام چې کوم تعمیر کو نو خانه کعبه د سره بنیادونه سره ښکارېدم نه. نو حضرت جبرئیل علیه السلام راغی او هغه چې کوم دی سره تفسیری بحث دی، خو هغه دا دی چې د خپل زوی حضرت اسماعیل علیه السلام په مدد سره دوانو چې کوم دی خانه کعبه تعمیر هغه شروع کو، په نوی ډیکوریشن باندې په نوی ترتیب باندې چې کوم دی ابراهیم علیه السلام د خانه کعبه تعمیر وکړو. د دین وروسته د بعثت نبوی نه 15 کاله مخکې چې کله د پیغمبر اسلام عمر چې کوم دی 35 کاله و، په دغه دوران کې قریش مکه چې کوم دی راغی او د خانه کعبه تعمیر مبارک راغور شلو. دا مشورې وکړه چې دا چونکې د ابراهیم علیه السلام چې کوم خانه کعبه جوړ کړو دا غي دیوالونه چیتو او پاره باندې لپاسه چې کوم دی چتر پینو لپاسه چې کوم دی چت پاره باندې لپاسه نه ونو. کله چې باران کېدون نو خانه کعبه کې به ټولې وبدن چې کوم دی هغه راتلې او کم لرګي چې په پراته و نه خو باران خراب کړو راسته کړو. نو دوی ولګي د قریشان ټول راغون شو لوي چې منګه د نوی سر نه چې کوم دی سره منګه خانه کعبه تعمیر کو. نو په دغه دوران کې ابو وهب بن عمر مخزومی چې دا د پیغمبر اسلام د پلار چې کوم دی سره ماماو د پاسې دوی چې قریشانو دا خبره ده چې خانه کعبه جوړو، خو په دې خانه کعبه کې به هغه پیسې لګاو چې هغه حق حلال پیسې، د زیناکاری نه، د غلا نه، د سود نه، پاکي پیسې په دې کې لګاو. نو د حرام پیسې په دې خانه کعبه کې منګ نه لګاو. نو بس یو چنده یو قسم لډینګي شروع کو ټول کسان ته چې خپل حلال پیسې چې کم دی راوړل. نو په وخت کې چونکې سود عام او جواری او زنا چې کم دی عام او خلکو سره حلال پیسې ته مزیات نه وي، نو خلکو حلال پیسې لګي راوړل. نو په هغه وجه باندې خانه کعبه چې کم دی صحیحه هغه مختلف حصے تقسیم شي. دروازې طرف چې کم حصہ هغه د بني عبد مناف او د بني زهره په حصہ کې راغی چې د دوه قبیلو ته تاسو په خانه کعبه دروازې طرف چې کم تاسو ته حواله شو. حجر اسود او رکن یمانی چې کم دی او درمیاني حصہ دا د بني مخزوم او د نورو قبیلو چې کم دی سره قریشان هغه ته حواله کړی شو. بیت الله شریف شاته د بني جمحه او د بني سهم حصہ چې کم دی هغه ته حواله کړی شو. حتیم شریف چې کم دی د خانه کعبه دا بني عبدالدار بني قصي اور ابن اسد بني عدي چې کم دی هغه ته مقرر شو. په دغه دوران کې تجارتي او جاز راغلی او دغه د روم نه یو جاز راغلی، هغه دغه لګ ټکراو شو او دغه جاز چې کم دی سره هغه ټوټه شو او هغه کې لخت چې کم دی سره لکړې په ګډې زیات وی د جاز. نو په دغه دوران کې ولید بن مغیره ولګي دغه جاز هغه صحیح چې کم دی سو روغ هغه صحیح اترلا سکړو په کې یو ګلکار امدان سره راوسو. دا ګلکار نوم چې کم دی سره باقوم داغه نومو
دې ځان سره راوستلو او د خانه کعبه په تعمیر کې چې کنه دغه تختی هغه ولګولې چې دا ولګول نو وس د خله خبره کې چې خانه کعبه ورانول به څوک کوي مطلب دا خو نوی جوړو خداشته به څوک ورانه اولنې قدم به څوک چتای نو هر یو کسان تیاریدل چا د خانه کعبه چې کم دي سره ورانول کوشش نشو کولای دا نوی جوړوله خو لکه دا زړه خو بتل لري کې الو بنوي جوړه کنه بل اخر ولید بن مغیره شروع شو کوتل راواغه سره د خانه کعبه چې کم دي سره اغي باندې ورانول باندې شروع وکړه او دا خبره اللهم لا نريد الا الخير دا دوه وکړه چې الله تعالی منګه اراده نه لرو مګر د خیر اراده لرو مطلب می دا دی چې ساده کور چې ورانو مدې د پانو ورانو چې دا کوس وران شي خدا کور چې کنده دا د په ورانو مچې نه وي دوباره بیا مضبوط او خې جوړ کړو منګه د خیر اراده لرو نو دې ټول خلکو وی چې لکه دا خو چلو شو دا چې کم دي سره ولید بن مغیره چې کم دي خانه کعبه ورانه کړ او صبر وکړ اعلان رسوای مو کپدان شپه کې په مغیره باندې آسمانی آفت یا ناګهان عذاب پیراغه جمعون به کم دي معافي وغوړو د خپل پاک نه دا خانه کعبه په څنګه زوړ حالت کې دغه حالت کې به جوړ او که فرض ک آسمانی آفت او عذاب په د باندې را نغه نو بس موږ بیا د سره شامل شو چې سحر شو نو مغیره چې کنده ولید بن مغیره هغه بالکل روغ صحیح سالم چې کم دی هغه راغی کودار بیا راغه سره بیا خانه کعبه دا ټول کسان سره مرګري شو خانه کعبه چې کم دی سره هغه بالکل هوار کړولان دی بنیادونه کنسل تر دې پورې چې ابراهیم علی السلام کم بنیادونه کنسل هغه بنیاد ته ورسېدو دینا سپانه هغه چې کم دی گزار را پرې خو د لوپاره کې ناس باندې شو ګرس شان دي شروع سیستم لکه دماکه شان دي چې وشي نو دی دقل دغه د بنیاد کې خدای ابراهیم علی السلام په بنیادو باندې لپاره چې کوم تعمیر هغه شروع کو او قریشانو کې چې کوم کله خانه کعبه تعمیر شو د دې یو طرف ته چې کوم حجر اسود د کې خودل لمبر راغی چې د حجر اسود منغدو نو قبيله په دې کې بشر شیو قبيله والے وی چې مونږ به دا غدو بل وی چې مونږ به دا غدو ځکه دا ډېر اعزازي او ډېر خبره وا د پدې کې چې کوم دی یو د ابو امیه بن مغیره مخزومی چې د په قریش کې ټول نه بوډاو یعنی ټول نه زیات عمر والا دا یو کسو دیول کې دوته وی چې لکه جنگ جګړې مکوي فیصله پدې باندې چې سبا سحر وختي سوک راغې مسجد حرام ته ټول ناول سوک راغې بس هغه به موږ حکیم جوړ کو هغه فیصله کې دا فیصله باندې موږ عملي ټول خلک چې کوم دي خپل کورن ته واپس لاړو او سحر چې کېدل نو پیغمبر اسلام السلام د ټول نه اول مسجد حرام ته راځن نشو نو خلکو چې هاذا محمد الامین ها ردینا هذا محمد الامین چې دا محمد امین دی مطلب دی چې محمد دی چې امانتدار دی موږ ټول د فیصله باندې راځو یعنی پیغمبر اسلام راغی او دوی چې موږ د حاکم کېدو باندې راځو چې دا څه فیصله وکړه موږ ته منظور ده نو پیغمبر اسلام سره خپل صادر مبارک وغوړو حجر اسود چې کوم په خپل لاس مبارک راوغه په صادر کې خودو او د قبلي د مشران ته چې یو پیس کې چې کوم نه سره هغه ونی سي نو هر یو کله د صادر ګوټونو چې کوم دی ونیول هر قبلي مشرو او چې کله خانه کعبه ته نږدې شو د حجر اسود نسب کول او کې خودلو لمبر راغی نو پیغمبر اسلام مخ کې شو او حجر اسود په لاسو کې راوغه په خپل په دغه ځای کې چې کوم دی هغه کې خودلو نو دا د پیغمبر اسلام یو حکمت عملی او غټ شر چې کوم دی سره هغه بدی باندې دفع شو نو بعضی ټیم کې اکثر منګه جلتی کو توندی کو غوسه کو خو منګه هغه مسلې ته نه ګوري چې دا مسله پیدا شوې ده کم زین دا مسله به کم طریقې سره به حل کیږي نو کوم بل ته لګه وګټی ټوي شو کنه نو بالکل مسائل چې کوم دي سره حل کیږي نو دریم پیری چې کوم دی د خانه کعبه تعمیر چې کوم دی هغه قریشانو کړی سلورم بار چې کوم دی پیره باندې عبد الله بن زبیر د تعمیر کړی چې عبد الله بن زبیر په زمانه خلافت کې چې کوم دی سه د تعمیر شو او بیا د دین ورسو پنځم پیر تعمیر چې کوم دی حجاج ابن یوسف د خانه کعبه تعمیر چې کوم دی هغه کړو د دین ورسو بیا وسنۍ دا کم تعمیر چې د حجاج ابن یوسف تعمیر دی دا هغه تعمیر کړ هغه ورسو بیا بل یو باچا چې کوم دی راغله وی چې دا تعمیر کومه نو بیا ولا عالمان ول بیا اجازه نه ورکړي چې تاسو هر یو عالم برادي باچا کیږي به د خانه کعبه ورانه بیا به جوړي دا خو د خانه کعبه چې کوم دی سره بے عزتی دی کیږي د دې عزت نه په دغه کې لہذا دا وسنه چې کوم تعمیر حجاج ابن یوسف چې کوم دی هغه جوړ کړی پیغمبر علیه السلام د رسومات جاهلیت چې کوم رسوماتو چې د خدای نه بیزاری و او د بوتان د کوم دی سجدي ونه ټول پیغمبران خدای پاک معصوم پیدا کړي معصوم مطلب دا دی چې د پیغمبران نه ګناهونه چې کوم دی ګناهونه خدای پاک پیغمبران ساتري او خاص کر زمونږ پیغمبر علیه السلام حال دا دی چې دې چې کوم دی سه د جاهلیت کې هم خدای پاک د ګندګۍ نه چې کوم دی د شرک او کفر نه خدای پاک په دغه ځای کې محفوظ چې کوم دی هغه ساتل دي
حضرت علی رضی الله عنه روایت ته فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چا تاسو کو چې آیت تاسو چې بت ته سجده کړی ده پیغمبر اسلام وی چې نه ما چرته بت ته سجده نه کړی تاسو ته چې پیغمبر اسلام تاسو چرته شراب سکلی دي نو پیغمبر اسلام چې ما چرته شراب نه سکلی دا سيزونه ما په هغه وخت کې کفر ګڼلو کله چې ما ته کتاب نه ونادل شوی ما په هغه وخت کې د دې چې کوم انکار کړو او حضرت خدیجه رضی الله عنها گاونډي او داغه نه چاته پوسو کو چې آیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدیجه نه چاته پوسو کو کنه د دې گاونډي چې آیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما دا ورېدلی چې پیغمبر اسلام خدیجه ته دا خبره کوله د خدیجه رضی الله تعالی عنها گاونډیو هغه روایت کوي چې ما خدیجه او د پیغمبر اسلام خبره اوریدل نو پیغمبر اسلام خدیجه ته وی چې زما د پخته په ذات باندې قسم چې ما چرته لات ته چې کوم دی پر عبادت نه کړ د لات ما چرته عبادت نه کړ نه می د عزا بوت چې کوم دی چرته عبادت کړی دی مطلب دا دی چې پیغمبر اسلام بوتان ته چرته سجدي چې کوم دی نه لیکلي زید بن حارث فرمایي چې یو پیرمنګ د زمانه جاهلیت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره روانو منو خانه کعبه مونږ طواف کولو نو د مشرکین مکه دا عادت چې کله به صفا مروه بیسي کول نو اصاف او نایله یو بوت پروتو نو دي چې بکره دی بوت تر نو دا به خولو نو وای زم د غشاندران د پیغمبر سلام سره طواف کول چې کله زر عالم او صفا مروه ډېرې ته چې کوم دی مونږ کله وخت نو مام دغه بوت خول کو پیغمبر ما سلام ماته چې مخ خولوا وای زه بیا ما ویسه کې دي چې په سوجو باندې دوباره مونږ دوباره ما بیا خول کو پیغمبر سلام په سختۍ سره ماته چې مخ خولوا تماما نه کړی چې ته دا بوت خوله دوی دا غي د رسوم ما چرته هم چې کوم یو بوت نه د خول کړي او د دینه مې میزان ساتل نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بوتان ته سجدي کول او د بوتانو چې کوم سره د غي عبادت کول دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان هم ساتل دي او صحابه کرام هم د دې تعلیم چې کوم سره هغه ور کړل دي زید بن عمرو بن نوفل حضرت عمر خطاب رتنه هو چاچا زار چې کوم سره د هغه ورو د والد ماجد چې کوم سره عشره مباشره کړي دی فرمایي چې شرک او بت پرستی چې کوم دی دا غینه بیزار او